که تاریخ ته وګورو داسې خلک به پیدا کړو چې د خپلې پوهې او هوښیارۍ له برکته یې نسلونو لپاره الهام ګرځېدلی. نن به د یو داسې نابغه په اړه خبرې وکړو چې نه یوازې د طب بلکې د فلسفې، ریاضاتو، فزیک او ستورپوهنې په برخه کې هم لوی نوم لري. دا شخصیت ابو علي سینا دی چې د طب پلار بلل کېږي. راځئ چې د هغه د ژوند، کارونو او لاسته راوړنو ته یو نظر واچوو. ابن سینا چې خپل نوم یې ابو علي حسین بن عبدالله بن سینا چې په 980 میلادي کال د اوسني ازبکستان بخارا ښار کې زیږېدلی و. د ابن سینا پلار د بلخ اصلي اوسېدونکی و، خو وروسته یې بخارا ته کډه وکړه. ابن سینا لا هم ماشوم و چې استعداد یې وښودو او د 10 کلنۍ څخه یې قرآن کریم حفظ کړ. ابن سینا یو له نامتو اسلامي علماو څخه و چې په فلسفه، طب، ریاضي، ستورپوهنې، کیمیا، فزیک، جغرافیه، منطق او دیني علومو کې ژوره مطالعه کړې وه. ابن سینا د طب په برخه کې تر ټولو مشهور کتاب القانون فی الطب ولیکو چې تر 600 کلونو پورې د اروپا او اسلامي نړۍ لپاره اساسي طبي مرجع وه. د ناروغیو تشخیص، درملنه او جراحي طریقې لا نورې پرمختللې کړې. د سږو، د شوګر ناروغۍ او د عصبي سیستم سره تړلې ناروغۍ ټولې وڅېړلې. ابن سینا د یوناني فلسفې په ځانګړې توګه د ارسطو او افلاطون نظریات مطالعه کړل او د اسلامي فلسفې سره یې یوځای کړل. د د فلسفې نظریات د مشرقي د فلسفې د ودې سبب شول چې وروسته یې په اروپا هم اغېزه وکړه. د وجود او ماهیت نظریه تشریح کړه چې د اسلامي فلسفې یو مهم برخه شوه. ابن سینا د مثلثاتو، هندسې او الجبر په برخه کې کار وکړ. د ستورو د حرکت، د کائناتو د جوړښت او د سیارو د مدارونو په اړه مهم نظریات وړاندې کړل. د ځمکې د چورلیز او د هوا له فشار سره د هوا بدلون مطالعه یې وکړه. ابن سینا باوري و چې فلزات نشي بدلېدی، نو د کیمیایي بدلېدو نظریه یې رد کړه. د مایعات او د غازونو د حرکت قوانین یې تشریح کړل. د حرارت د انتقال نظریه وړاندې کړه چې وروسته د فزیکي علومو بنسټ وګرځېد. ابن سینا د ارسطو د منطق اصول وڅېړل او پخپله یې هم یو منطقي سیستم جوړ کړ. د عقلي او نقلي علومو ترمنځ یې تعادل رامنځته کولو ته هڅه وکړه. د برهان، ثبوت او استدلال اصول یې معرفي کړل. ابن سینا په 1030 میلادي کال د اوسني ایران په همدان ښار کې د ناروغۍ له امله وفات شو. د ابن سینا کتابونه په لاتیني، فرانسوي او انګلیسي ژبو وژباړل شول چې د اروپا د رنسانس مهالي علمي پرمختګ ته لاره هواره کړه. د طب کتاب القانون فی الطب د لویدیځې نړۍ لپاره مهم مرجع وه. د فلسفې، ستورپوهنې او فزیک د علومو پراخوالي ته یې قوي بنسټونه کېښودل. د نظریات د اسلامي او غربي فلسفې دواړو ته ژور اغېزه ورکړه. ابن سینا نه یوازې د اسلامي نړۍ بلکې د ټولې نړۍ لپاره یو ستر علمي شخصیتونو څخه و. د ده علمي کارونه په ځانګړي ډول د طب، فلسفې او فزیک په برخو کې هم ارزښت لري.